یستا غم د روزگار غم د کلی غم او د قام غم یستا غم د روزگار غم د کلی غم او د قام غم د یو احساس په سر باندې پرتی سمر کی سی دی د یو احساس په سر باندې پرتی سمر کی سی دی حیران یم د دې خلکو س عجبې روی دی. السلام علیکم مینوالو, تاسو ګورئ روشن پوینټ او زیم تاسو رور خبیب خان. نن موږ سره د شاعرۍ په دنیا کې یو داسې شاعر ناست دی چې هغه په کم عمر کې دومره غټ اعزاز حاصل کړل دی, ضلع بڑا گرام او د تحصیل علایي نوم یې روشن کړل دی. په دومره کم عمر کې الله تعالی هغه ته دومره غټ عزت ورکړل دی. راځئ د سره لږ خبرې کوو. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام, ډیر زیات مننه. تو مینوالو سره راول خپل تعارف وکړئ. زما نوم فهد احساس دی, کوز کرک سره تعلق ساتم او تحصیل میں علی دی او ضلع میں بڑا گرام دی. سر تاسو دی پیړ ته څنګه رالی او د کوم ځای نه رالی؟ ټول ناول خو بدایو خبر وکړم, تا ډایرک سلام ویلې او نورې خبرې ورسره ما ونه کړلې. چې اول خو ډېره زیاته مننه کوم د روشن پوینټ د پانی او ستاسو چې راغلی مالا وخت راکړه او د ریکارډ کولو موقع راکړه. د شاعرۍ ابتدا مې تقریبا د وړیکوالي نه کړې ده, خو هغه وخت کې داسې وه چې شاعري د اصولو په مطابق په څه کې هم برابر نه وه. کله نه چې ما څه اصولو ته برابر شاعري شروع کړله نو تقریبا 2011 او 2012 شروعات دی. بیا په دې کې زما چې څومره سینیئرز دي هغو دی مالا ډېر ښه وخت راکړل دی, ما سره یې ځان کړول دی. ټول خپل خپل په ځای باندې ښه دي. او په دې کې به دا ووایم چې چا چې زما په کیریئر کې زما په د شاعرۍ په دې باب کې اهم کردار دی او د استاد نوم لري هغه عمر یوسفزی دی. داسې ترتیب سره د یاد تر راغلی. په هغه احساس په شاعرۍ کې ډېر اسناف دي, تاسو په کوم اسناف باندې کار کول غواړئ؟ زه خو اسناف مې ټول شړلي, خو په دې کې غزل صنف زما د طبي صنف دی, په هغې باندې لګیا یم خپل تر حده کار کوم. احساس صاحب په غزل کې د چا نه متاثر یې؟ یاره جی اوس خو تقریبا ډېر دي, خو وخت سره او چې کله ما شروع نه لوستې دی او په ما خلک کې الله پاک دې وبخښي, حمزه بابا زما د غزل په دنیا کې د خوښي شاعر دی. ټول مې خوښ دي, خو هغه ډېر زیات پخوم, د هغه نه ډېر زیات متاثر یم. مینوالو ستاسو ټیم مونږ نه ځیم کوو, اوس مو احساس صاحب نه څه اورو. احساس صاحب تاسو مونږ سره څه شی شیر کوئ جی؟ دا یو بالکل تازه غزل دی, دا در سره شریکوم. اصل کې غزلې دوه دي, خو زما یو ملګری دی ګوهر ګلجی, هغه راته وی چې دا غزل چرته په ریکارډ کسوم رزر کېدای شي, نو دا یو غزل چې کوم دی در ته ریکارډ کوم. اول جی برمایش یو دوا شعرونه دغه شان ویم, بیا درته ترنم سر ویم چې زما ځواني جذبې کله ستړي کیږي, زما ځواني جذبې کله ستړي کیږي, لار که هر څومره اوږده ده خیر دې وي دي. زه تقلید کوم د خپلو احساساتو, که دنیا را نه خپه ده خیر دې وي دي. څه چې وایي خیر دې وایي د احساسه, د ده خوله خو ده خوله ده خیر دې وي دي. غزل درته ترنم سره شریکوم چې په خوله خنداګانې په خوله دواګانې دي, په زړه کې خیرې دي, حیران یم د دې خلکو س عجبې روی دي. په خوله دواګانې په خوله دواګانې دي, په زړه کې خیرې دي, حیران یم د دې خلکو س عجبې روی دي, په خوله دواګانې. یت ویلی کنا نه ویلی دا ویلی په سړکونو, یت ویني کنن ویني دا ویني په سړکونو,
ظالما دس پرلی ٹپے دے بیاہم پخلی دی حیران یم ددی خلق س عجب روی دی پخلی دوا گانی ایرا بشیران گے ناراضی با کران شی ایرا بشیران گے ناراضی با کران شی دیستڑے انتظار کی سمر ڈیرے وس وسی دی حیران یم ددی خلق س عجب روی دی پخلے دوا گانی یا غباستا د ظرف انداز او لگوی سنگا یہ غباستا د ظرف انداز او لگوی سنگا پاگلا د اگ خود خپل ہستر گڑن دی دی حیران یم ددی خلق س عجب روی دی پخلے دوا گانی پخلے دوا گانی دی پزڑ کی خیری دی حیران یم ددی خلق س عجب روی دی پخلے دوا گانی یما پوی کچ داس غل دیک نن خید زوال دی یما پوی کچ داس غل دیک نن خید زوال دی د وخت در برانو ن تیر وتی قافلی دی حیران یم ددی خلق س عجب روی دی پخلے دعا گانی آخری شعر ترج کوم یستا غم د روزگار غم د کلی غم او د قام غم یستا غم د روزگار غم د کلی غم او د قام غم د یو احساس پر سر باندے پرتی سمر کی سیدی د یو احساس پر سر باندے پرتی سمر کی سیدی حیران یم ددی خلق س عجب روی دی پخلے دوا گانی پخلے دوا گانی دی بزڑ کی خیری دی حیران یم ددی خلق س عجب روی دی پخلے دعا گانی روشن پوائنٹ یوٹیوب چینل سبسکرائب کئی مخ کی ددی ویڈیوز شیئر کئی زکا چھ داد قام د ترقی د پختو ادب د زغل د پارا کار کئی پکار دا چڑیرو خلق دور سی نرجت من ماشاء اللہ جی اللہ تعالیٰ تو دمر تیز دماغ دمر خستہ آواز رکھ لے جی ماشاء اللہ رانو مینا والو دا احساس سے تاثر خپل شعر پخپل خوبصورت آواز کی شعر کو دا بل پروگرام پورے اجازت غړو دی اللہ پامان.